بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو کا شفارف یما دا وقت پیخور پہ یودا سے بازار کے موجود یما کہ دلتا صرف ہاغ خلق راضی چکم د بے وس خلق وی او بیا پتیرا تیرا د اختر د پارا چکم خلق جامع اخلی ماغا د باہر سلائی وسن لری یا د نوی جوڑے اغستلو وسن لری ہاغ خلق دلتا راضی اگئی پا ارزان بیا باندې دلتا کپڑے اخلی او خپلو بچو د پارا خپلو ماشومانو د پارا کپڑے اخلی د اختر د پارا زکا چی دلتا د بے وس خلق د پارا یو خم موقع د چی دی پا درے سو آیا پا پنزے سو آیا پا سلور سو روپے باندی جوڑا واخلی نو راضی مونگ سرو سی دلتا مونگ چی کم دلتا خلق راضی اگئی سر بخبر یا ترکو او بیا د دیزے چی کم خرسون کی خلق دی دکانداران دی اگئی سر بخبر یا ترکو چی دی لدا کپڑے دا کم زی نرازی او دی لد کم طبقے سر تعلق لرون کی خلق راضی راضی مونگ سرو سی ہر قسم جوڑی ملاوی گی تیار سوٹنا اور 400-500 روپے سوٹ دے اور باہر سے تاسو کو رہی ہے سوٹ تاسو لارا خسن خالی کپڑا تاسو لپا 1500-1800 روپے خالی اور کپڑا در کے نزل تا غریب در پار دیر کا سہولیت دے 400-500 روپے تیار سوٹ در کے ملاوی گی اور تاسو انہوں سب آگو رہے سے یو سلائیم پا 1000-1200 روپے سرک سلائی دا اور دا جمعی دا پلو کو باندھے داخل گرد پہ موٹر سائیکل سائیکل باندھے اخل گرا غونډین او اغین آباد پر زمون تراشی موږ ریپیرینګ ته یو کوی سری کو د تراوډو په غریب د پارا سہولت اختر وخت ډیر راځي خو شه په زرهاو خلک راځي هغه خلک راځي چې وته نه کیږي ځان له کپڑا والی او ویګن خو شه